نو الله رب العزت جبريل عليه السلام و السلام رب وړي او جبريل عليه السلام و السلام روي ته جبريل تدا سي اوټو چې دا بلانکي بندا زما محبوب دي او دا بندا سره زما ډېر دې امتحان نه لږه ځکه چې اسی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا اویا امیدنا زیاد مینه ده الله تعالی د خپل بنده سره ده او الله رب العزت د خپل بنده د توبې دومره انتظار کوي او داسې د خپل بنده په توبه باندې خوشحالېږي لکه حدیث کې رضی رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو سړی وي او دا په دشت بیابان کې وي او په یو لوښه یا په یو سورلۍ ده سره سامان د خوراسکا اوبه پرتې وي او هغه دې ورک شي سورلۍ دې ورکه شي او دا په دشت بیابان کې دی سیوا د مر نظر د بل شی په نظر نه راځي هیڅ شی ورته په نظر نه راځي سیوا د مر نه بسکه مزل دنیا دی او دشت بیابان دی او نه د اوبو درک دی نه د خوراک نه د انتظار نه د چای خبري او دغه بنده ته اچانک دا په یو مایوسه شي او په یو ځای کې کېږي بس انتظار د مرګ کوي او په داسې حالت کې ده ته هغه ورکه سورلۍ را پیدا شي او دا د ډېرو د خوشحالۍ نه وایي چې یا الله د ډېرو د خوشحالۍ نه وایي چې یا الله زه د ستا رب نه محتمې بنده یې دا خوله دې خندا شي د خوشحالۍ نه یعنی دومره خوشحاله شي چې هغه خبرې دې خطا شي نو دا ورکه سورلۍ چې دې د خوراک کاک والا دا را پیدا شي دا بنده څومره خوشحاله شي د دې نه زیات الله تعالی خوشحالېږي د بنده د توبې د پاره چې بنده توبه وباسي نو چې بله خطا شو نو الله په دې باندې نه رانیسي الله تعالی په دې باندې بنده رانیسي نه لکه یو سړی صرف د سبقت لسانی ویلی شي یو سړی نه په خطا کې الفاظ راووتل یو خو کردن آمدن یو سړی یو خبر وکړي یو سړی یو داسې لکه دا نه الفاظ د کفر دي که یو سړی ووایي چې د خوشحالۍ نه هغه لکه حدیث کې راځي چې ده ته ورکه سورلۍ را پیدا شي دا د ډېرو د خوشحالۍ یا خوشحالۍ کې دومره سیوا شي چې دا وایي یا الله زه د ستا رب یم او ته مې بنده یې داسې ووایي ده نه سبقت لسانی وشي د خوشحالۍ د وجې نو الله تعالی دا بنده په دې باندې نه رانیسي حالانکه الفاظ د کفر دي الفاظ دا د کفر الفاظ دي لکه حدیث کی رضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه دا شیطان انسان تا مختلف وسوسی ورچی کس ما کسم وسوسی دا شیطان بندر تا ورچی او کده ناکده دا وسوسا ورواچی انسان تا دا شیطان تا وردکی چی دا زمکا چا پیدا کری دا ودی اللہ پیدا کری دا زمان نو چا پیدا کری دا ودی اللہ پیدا کری دا پلان کې سیس پیدا کړې بچا پیدا کړې دا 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 ارزو دا الله پیدا کړې شیطان وتا خرید دی هغه ورشي شیطان وتا وایي چې دا الله پیدا کړې دا الله چا پیدا کړې نو حدیث کې رضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې پدا وخت کې بدا بند سوي پدا وخت کې بدا دا الله په نوم باندې پنا وړي دا الله په نوم باندې په پنا وړي بدی نو مخ کې دې چې دا شیطان دې چې الله چا پیدا کړل او یو بسم الله من الشیطان الرجیم پنا به وړي دا بندا ځکه چې دا یو تسلسل شو بیا دا یو تسلسل دې ته بدا و چې الله چا پیدا کړل او چې الله پلان کې بیا چا پیدا دا خو یو تسلسل دا ختمي کې نه بس الله وایي کوم تو کاندل مخفیه نه الله وایي یو پټه خزانه بچ ما و چې زدا ځان ښکارا کومو کائنات می جوړ کو دنیا میں جوڑا کئی اور نظام میں جوڑ کوئی اور کائنات میں پیدا ہوئی نو دیو جنا
داسې الفاظ باندې چې هغه سبقت لسانی وي انسان نه خطا الفاظ روږدي نو الله په دې باندې بنده نه رانیسي ځکه چې دا انسان د خطا دي کېږي نو عرض په دې پورې کولو چې الله تعالی د بنده په توبه باندې دومره خوشحالېږي چې د اویاو میاتو نه زیات یقینا الله د خپل بنده سره ده د اویاو میاتو نه زیات مینه لکه یو بزرګ یو کس ګناهګار و وفات کېږي نو چا ورته ووي چې تا خو په خپل ژوند کې ډېر داسې بد ناکار ژوند دې تېر کړی دی نو چې د ستا څه سوچ دی چې الله به څه کوي تا سره او ورته کوي هغه بنده ګناهګار ورته ووي چې داسې کار دی که چېرې مور مې وي او دغه مور ما جهنم ته یا اور ته غورځوي او ورته چې نه نه هغه ورته کوي چې هغه رب باندې ما داسې یقین دی چې هغه د اویو میاند زیاته مینه ده بنده سره نو چې یو مور خپل بچی اور ته نه غورځوي نو هغه رب چې ټیکته ګناهګار یم د خپلو ګناهونو اعتراف کو خو هغه رب به ما څنګه غورځوي جهنم ته چې زه پیمانه یم زه توبه وباسم او زه په خپلو شتو خوړو باندې پیمانه شوی یم نو الله تعالی د اویاو میاندو نه زیاته مینه د خپل بنده سره کوي نو عرض مې دې پورې کولو چې جبریل علیه السلام والسلام الله تعالی رو غواړي چې جبریل ته په دې د خبرو چې دا اړتیا بنده زما ډېر محبوب دی ډېر ماته نږدې وی نو ده سره تم مینه وکړه او بیا داسې وکړه چې په تمامو فرشتو کې اعلان وکړه تمامو فرشتو کې اعلان وکړه نو هغه فرشتو ته ورشي او فرشتو کې اعلان وکړي چې الله وایي چې لانکې بنده زما محبوب دی ما سره ډېره مینه ده او دغه بنده سره ما ته یې وویل چې دوه سره مینه وکړه او بیا فرشتو ته هم د هغوی په مجلس کې مې اعلان وکړه د فرشتو په مجلس کې مې اعلان وکړي او بیا ورته الله وایي چې بیا پوشه په ځمکه کې ځمکې ته او ځمکه کې هم اعلان وکړه د خلکو په زړونو کې مینه محبت ور واچوه نو هغه جبریل علیه السلام والسلام ځمکې ته راشي او بیا هغه سره دا خلک مینه محبت شروع کړي لکه تاسو ګورې ډېر خلک داسې وي چې نه ورسره دنیاوي غرض وي نه ورسره بل څه وي نه هېڅ او مینه ورسره کوي داسې وي چې الله تعالی ته محبوب وګرځي هغه کس نو هغه سره خلک مینه محبت شروع کړي نو بیا د ځمکې خلک مینه ورسره شروع کړي او د اسمان والا فرشتې ورسره مینه محبت شروع کړي دغه بنده سره اسمان والا محبت کوي الله په سره محبت کوي او د ځمکې والا په سره مینه محبت شروع کوي او بیا الله تعالی چې چا سره بغض حسد شروع کوي الله تعالی بغض شروع کوي نو الله تعالی او دا جبریل علیه السلام را وړي دا لنکې سړی ما مبغوض دی دا ډېر مبغوض دی نو جبریل علیه السلام و سلام را وړي چې ده سره بغض شروع کړي زه ورسره بغض کوم ځکه الله تعالی په ډېر وروجو حق باندې انسان سره بیا بغض کوي په ډېرو خبرو باندې الله تعالی انسان ملعون نه کوي پڑیرو گناہوں والے انسان مقبول اور منقول ہو گئے لگا یو سڑے نفل بلا نمور احترام نہ کہی جو اداس خلق کرتا اللہ بلی اندر نظر رکھ کر لگی یا یو الله بزرګ وی ولی وی او دا هغه سره
بغض حسب ساتي عبد تكليف رزي من عادني ولي قبل آذانه بالحرب حتى حديث كرشي نبي صلى الله عليه وسلم جدما ولي سرا سوق دشمني کے تکلیف و ترسی عذیت و ترسی اللہ فرمائی چھتا بد آدم کو بالحق اغسر ما دا جنگ اعلان دے دا مور بلار مقام کو بیٹے ہو چلتے دا مور بلار مقام اغاڑی ہو چلتے رسول اللہ علیہ وسلم دے و رس راو بچے و سرو او نبی علیہ السلام صحابہ و سرناس دے و دا زوی زان سر راو سرو او بلار نبی علیہ السلام و سلام تا دی بلار روی چیئے یا رسول اللہ علیہ السلام دا با بچے چا سو وقت کمزوری ہو گئے میں میں خدمت ہوں کیسی نوی ماو تا خوراک ماو تا خوراک سرا دا سرا دا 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 ہر کس ماں دا سرا ماں دی بچی سرا ماں ماں دا دا خدمت آئی ہو شیئے ہو گئے اس نن دا یو حد دا ورسی دو ننن دا بچے دا ماں خیالی حسن ماں دا خوراک نہ رکھے زما خیال نہ ساتھی نبی علیہ السلام و سلام و تاوی دا بچی دا چی استاد مان دا لدار دے استاد آمان دا لدار مان دے او بیا و تاوی نبی علیہ السلام و سلام و چی او کس پل دلار یا مور دا دا رحمت با نظر باندی اکوری نو اللہ تعالی و تا مرکول حج سواب در با من نمکی دا حج مقبول ثواب دے لکھا من نمکی اللہ رب رضا دے گی یہ سڑے اخبر مبلا در حد پر نظر بانے کو پوری در حد پر نظر بانے اور بیا صحابہ بار دو کہ اللہ پر ہمارے کہے گو یہ سڑے بار بار پوری سل دلی پوری وغیر ازیاد کے پوری بیا پر تفر حج و ثواب اللہ تعالی لکھا من نمکی دے گی نبی علیہ السلام کو جس سبر در وقت اللہ پوری کسر کرتا پوری اور کسر کرتا پوری مور بلان در حد پر نظر بانے دبر مقبول حج سواب اللہ تعالیٰ رو در دبر عمل نامہ کی لئے کی تو حالانکہ بلان رو مور نن نن مونگا اول اولاد در زان نظر کرے ہوئے دا بلان جکم حج مقبول سواب اللہ تعالیٰ پا عمل نامہ کی لئے انسان در پارلی کے اللہ دا غیر محور مشکل دینا محروم ہے وہ دیر اولاد نا سے رہے چھے لس لس کا دا ہوشی دا اور بلانا دیدار ہوئی کی انزل لس کے انزل لس کا دا ہوشی اور دا اور بلانا دیدار نا محروم پاتی دا حج مقبول ثواب نا محروم پاتی شی نو کم از کم دا خل والدین دا اور بلانا چھے سمرا منا دا اور بلانا دا خل اولاد سرمی لیکن چھے ہر یو یو کبور تراشے بچے بڑی لاس دوجیب دوی پر جسر اور قدم اپنے اپنے اور روح فیندے اپنے اپنے کبور بلان بڑی رنگ دوری چھے بچی رنگ سنگ دے سنگ وقتی تیر سے سنگ سفری تیر سے نمور بلان احترام قدر داری دوی سے نارد کنے پر اپنے چھے بیا جیوی سلام و سلام و سلام و سلام و سلام بیا با مکیوالا کو سر اپو سنسا چھوڑو کی بس سمجھ باندی چی اللہ تعالیٰ و سر حسد و خوص پیدا شد ذکا حدیث کی رضی نبی علیہ السلام فرمائی جو حدیث پاک کی رضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ذکا چی اللہ تعالیٰ انسان نا بس راضی چی راضی شی حدیث کی رضی داود علیہ السلام اللہ تعالیٰ تو ہوئی شرب کریم اتا کم اتلا بانے چھتا فرز دا قیامت آمال تلے او آمال وزن کے داتل رتا ہو خایا داتل رتا ہو خایا نو اللہ تعالیٰ و اتا اغتل ہو خودلا شداغی و چابڑی و مشرق و بلا چابڑی و مغرب بانے ہو دم رلوی وزن دم رلوی اتلا نو اللہ تعالیٰ تو ہوئی اب بلکہ داود علیہ السلام دیس ربی روش چا در رجوع اتلا چکل روش گراب داود علیہ السلام اللہ خالا تیوی چا ربی کریم دا بسوک نبی مخبر آمل نبانی دا در رجوع اتلا نا اللہ خالا داود علیہ السلام تیوی چا اے داود چیزت اخبر بندنا رازی شما
نو د یو یو جوړي په دانا باندې مده دا چاپی ډاکې ما چې کله د بندر نظر راځي بندر زه خوشاله شو نو د یو کجوري په دانا باندې مده دا ټکړه نو اصل شی د الله تعالی رضا دیو جنا قرآن کریم کے فرمائی چلی اب لوگوں آئیو کو احسن عاملہ سب بتا سکے گورم چھے بتا سکے خیستہ عمل سو گئی خیستہ عمل سشتے ہوئے دشی خیستہ عمل چھے لگ عمل بھی وہ ہمیشہ پارے عمل لگ بھی وہ ہمیشہ بھی یو سڑے دیر عمل کی یو رضی او بیا بمیش کو لگ گئی یو سڑے بیو سے قرآن ختم کی او بیا وہ کانتا را گئی دا احسن عاملہ نرے خیستہ عمل نرے ایسا عمل دارے چھے گو رکھو اے خوزانے ہوایا یو سپارا ہوا اے خوزانے ہوایا دا ایسا عمل دے جہا ایسا عمل دارے جہا ہمیش بھی ہمیش رو او کم کم بھی کچھ ہمیش رو پارا گی اگر دا ایسا عمل دے لے چھے لن اللہ تعالیٰ فرمائی چھے ورا اللہ تعالیٰ دے عمل دے یا دے کرے چلی اب لوگو ایو اکثر عمل آنا دیر عمل اللہ نے رب کہتا ہے خیستہ عمل زدہ سکے قرم عزمیش دستا سکو چی بتا تو کہ خیستہ عمل سکو گئی حکول عمل سکو گئی یب یوگو ایو کن احسن عملا دیر عمل اللہ نے محبوب نلے اللہ نے لگ عمل محبوب دے مجھے با اخلاص سروی با خنیت باندیوی او ہمیش دائمان ہوئی دغا محبوب عمل دے اللہ ملیت باندی کیونکہ یو عمل من دیر بھی او یو رضوی بیان دیر بھی یو عمل من دیر بھی کو بسیت بان دیر بھی تدا دیا خیستہ عمل مشکو خیستہ عمل دارے چھے تو کل عمل آگرے چھے بخنیت بان دیر بھی او ہمیش دائمان بھی اگر چھے لگ دیر یو روپے تر روزانہ ورکے دو روپے ورکے دریر لس روپے ورکے داغے ایسو نشی اگر تو بس فیورت یو کال کی دلو بھئی ورکے بیانا ورکے دو رکا دا نمال ہمیشہ کے داغے جو کسل رکا دا نمال بہتر کے دا دو رکا دا ہمیشہ ہمیشہ دو رکا دا کے دار ملے کو رکھولو چا اللہ رب العزت داود علیہ السلام و دوئی چی اللہ تعالیٰ بتاوی چھے داود دبا چاپڑی چھے کم دا دا بزد پایا وہ دانا دا کجوری اٹھا گا کہ وہ پچھتا دا پانچے دا پشتا دا راج ایک حدیث کے رضی چھے یو بندہ نبی علیہ السلام و سلام فرمائی چھے یو بندہ با قرآن دا کیامت میزان سلی سر اپنے رولے چھے آو دادا مندیر گناہ ہونے چتنی طرح غرزی نو گناہ برا کردی تنی طرح غرزی گناہ برا کردی تنی گناہ برا کردی نیکائی بے گڑی گی نیکائی دانا چنی بے گڑی گو نیکائی بے پا گناہ سر حد کشی بھی گی لگا چھے نیکائی اللہ تعالیٰ فرمائی چھے ان الحسنات یدھین السیئات نیکائی گوائی گناہ نو بختمی گی نیکائی گوائی گناہ نو بختمی گی جسنگا نیکائی گناہ ختمی جا سے گناہ نیکائی ختمی لگا حدیث کے رضی کہ غیبت دا دا سے چولی شوا غیبت شو دا دا آمان دا سے سوزی ختمی لگا سکا چی او چو وقو دا تیلے ورد کیو لنبش دا سے آمان ختمی سوزی او انسان تلے تا بطول گناہوں دا راشی او دا گناہوں دا تلے گئے در نشی و دا ہر انسان سرنا اللہ تعالیٰ یو دا کلمی یو دا ایمان آگا تاکر آگا خیم بندہ دا چیتا ایمان دا کلمی سمرہ تاکر دے تا دا دا گناہوں دا تلے گئے در نشی تا اللہ تعالیٰ دا بندہ با بخشوری دا گناہوں دا بڑی او دی بلکل بکلی انکار دا بکولے نشی اقرار کرو کہ چیدہ کن کنو کہ یا اللہ ماں کری کہ اللہ رب العزت اللہ تعالیٰ بودھا کہ او جہا نیو دا سی یو کاغذ برو ریشی
او هغه په هغه پتنه کې واچولی شي نو هغه تله به راته شي یعنې کور ته لاړ شم او باقي به صرف دا کلمه لیکل شي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا کلمه به لیکل شي وي هغه تله به درته شي هغه نه کور ته لاړ شي نو دا انسان په حق کې به فیصله د جنت وکړي دا به هر بنده سره نه وي خو الله تعالی به دغه ځای کې د کلمې طاقت ښیي چې د کلمې دومره لوی طاقت دی نو به الله تعالی چې چا سره څنګه معامله فرمایي نو عرض مې دې پورې کړی دی مونږ چې الله تعالی د بنده دپاره دنیا دا یو قانون یو دستور را لېږلی دی چې هغه د قرآن حکیم او د الله د حدیث ذکر حدیث کے رضی نبی علیہ السلام و سلام فرمائی کہ تارک ربی کم آمرے نن تبیر جو مالا مستر سن دے ہیبا کہ ماں بتا سو کہ دوسری نو پریم کردل تا سو نروانی ہوں دوسری دنے میں تقریم کردل یو قرآن یو حدیث تا سو بکل پر اگو مارکی گئی چھتا سو قرآن و حدیث مو دا خبر پر بلا و جن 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 مطلوبیات کیا کر دل تا سو اگو مارکی گئی نا بیدی نا کی گئی بھائی یہودیت نصاریت نور نور تبنا دائی و جکل تا سو قرآن و حدیث دا بخبر جن کے راوز دل فل زندگی کے مورا وسط اللہ نے مجھے بڑی بڑی مدد ہو گئی اور خدا والا الحمد للہ رب العالمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم